نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله العظيم سورة الحديد ويجتمع پارا شلم نمبر آیت مختی رکو کی دا مومنان دا پارا اللہ پاک دا طرفنا بشارت دا جنت بیان شو اس پدے رکو کی بیا اللہ پاک مومنان تا دا جنت خوشخبری او دا جنت فراخی بیانے اللہ رب العالمین انسانانو تا دا غفلت اسباب ذکر کے چدا دا دنیا دا زندگی اسباب ستاسو دا پارا دا غفلت اسباب ندی باندی تاسو پخبل منس کی یو بل سرا فخر کوئی دا مال پڑیر والی دا اولاد پڑیر والی تاسو خبل منس کی پدی باندی مقابلے کوئی حالانکہ دا دی دنیا دا مال دا دنیا دا اسبابو دا دی دمر قدر دی لکباران اوشی زمکہ باندی فصلون را زرغن شی زمیدار دیر جات خوشحال شی چی فصل زرغن شو لیکن بیا پدی باندی تیز ہوارا شی او دا اچ شی وچی دون بعد ریز شی او ختم شی نسنگ چی دا فصل زرغنے دل انسان خوشحال کی لیکن لگ وقت بعد دا فصل ختم شی دا رنگی دا دنیا دا تمام اسباب دی چی لگ وقت دا پار دی دا بیو وقت کی ختم شی یعنی پدی باندې تاسو دوکه کې پریو نزی اغه اسباب تاسو اختیار کې چې تاسو اخرت ته برابر کی ځکه د اخرت کوم نعمتونه دي د الله پاک رضا مندي دا د الله پاک د طرف نه مغفرت دي د الله رب العالمین د طرف نه دمر جنت دي چې دا غیب لنوالی د اسمانونو او د زمکه په اندازه کولو دي دا جنتنا د دې د پاره تاسو تیاری وکړئ او دا کوم فصلونه چې د دنیا د اسباب او د زندګۍ په شان معمولی او کمزوري او فانی دي نو په دې باندې تاسو زندگی خپل ضایع نه کړئ بیا الله رب العالمین نیکی طرف تا دعوت او ترغیب ورکی چی تاسو نیکی اکئی تاسو با جنت حاصل کی او داد اللہ پاک دا طرفنا لو یا کامیابی دا پدی دیکھی دا اہل سنہ والجماعہ مذاہب اربعو یوا عقیدہ بیان دا چی جنتنا اللہ رب العالمین پیدا کری دی جنتنا اشتا اسم موجود دی جہنم ہمشتا جنت ہمشتا دا پیدا دی دا بختمی کی نام خلق بختم شی بیا بجنت او جہنم تلار شی جنت او جہنم بن ختمی پیدا دی ختمی کی با نام معتزلہ او دنن سبا دور یو ڈل دا چاگی تویل شی فکریان
ورنم یدی تنظیم فکری ولی اللہ دا وی عقیدہ دا جنت لا پیدا ندی سلور مذاہب اہل سنہ والجماعہ وی جنت پیدا دی دلیل قرآن کشتا معتزلہ پخوانی او فکریان نن سبا اغوی جنت او جہنم نشتا دلیل نشتا جنت جہنم لا پیدا ندی و دی سرددید دی خبری اس قسم دلیل نشتا دا دی دا گمراہی یو وجد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخبل استرگو جنت لی دلد نشتا او نبی علیہ السلام تا اللہ پاک بار بار مخوبونو کی خودلی نو جنت شتا لیکن دویتنا منکرین دی نو بدین ننی سبقی دا لسنہ والجماعہ دا قدی دا جنت دلیل شتا چی دا جنت پیدا دی موجود دی بیا اللہ رب العالمین بندت تقدیر ذکر کی اللہ رب العالمین دی بندت تکلیفنا اور راحتنا مخین لکلی دی اللہ تا معلوم دی حکم امکڑی چی داسی بکی خلاف ثابت دی دا موجودہ دور یو دا ملحدینو یو پختل لیڈر چروز ددری مخ کے مڑ شو اغم تقدیر مطلقاً نمن منیر شاکر چو دا مطلقاً دا تقدیر منکرو وی چا اللہ مخ کی لکلی دنی من بیاسوی نیدی لکلی ایسے خبر دا مولیانو خبری دی چا اللہ مخ کی دا لکلی دی و دا لکلی وی دا ایسے خبری دی نو اس کو تفتح انشاءاللہ لگی دلی زکدا سے بندہ خبر ترسیدل و دا پرشتو پی را باندے کول سم دی اللہ رب العالمین دی اغتا دا اخبر گمراہے مکمل بدل ورکی بعضی ناپوہان وی شہید شو او رمضان رو جی میاش والا خودے ورکا منگوی دا دمشت ابو جہل سیب لم ورکڑی ہو ابو جہل پر رمضان کے مرشے نو تب اسے چھ ابو جہل سیب جنتی دی ولی رمضان کے مرشے نا شہادت دا پارا بنیاد ایمان دے او دا سر ایمان نو چھ ایمان نو خبرے تاز تقدیر اللہ رب العالمین فرمائی چھ سم مصیبت تاس تستاز پمال کی اولاد کی رسی کی دامخ کی ماں ٹول لکلی دی تو چھ اللہ لکلی دی اور سڑیوی زنمان امدہ مسلمان ندی او منگا تاس ایمان مفصل کی وایو والقدر خیرہی و شرہی وایو کنو وایو تقدیر دا تکلیف او دا راحت زمان ایمان دی تو چھ سڑیوی دا اسی خبر دا بی ایمان نشتا تو چھ تقدیر نمانی منکر دا تقدیر بی ایمان ہے تو چھ بی ایمان انسان مرشی ناغت تب شہید او رحمت اللہ لے او دعاگانے نکی اس ہم بازی نا پوہان لگیا دی دا غفا مسئلو بان اللہ دیوتا ہدایت تو زمان پا بختانوں کی دا منر شاکر نغٹ فساد پا گمراہانوں کی چانوں دا ملحدین مرزا غلام محمد پرویز چکڑالویم تیر شم منکر حدیثو او حقیقت کے منکر قرآن خدا اگر جب اردو و پختانہ پاگے خطا شویلو او دا جب پختو و دا طول پختانہ خطا کل پنجابیان پا کی خطا نشو پختانہ پا کی خطا شو اللہ دا زمان دا مسلمانان دا ایمانون حفاظت یا اللہ رب العالمین دا تقدیر حکمت بیانی چھ مخی ملی کلی دی دا پارا در تویم چھ ایسے نا پتاسو تکلیف سبارا چھ تاسو خفشی تاسو تقدیر دا زان اس پاری تا اللہ رضا دا دا اللہ فیصلہ دا زمنگم پی رضا دا نو مسلمان با صبر ہو کی ذکر اللہ جل شانہو لکلی او بھی اللہ رب العالمین اقبل دلیل دا توحید بیانی چھ ما پیغمبران لے گلو دلائل میں ورکڑو کتابون میں ورکڑو دا عدل و انصاف پیمانہ میں ورکڑی وا تاستا میں اقبل نعمت اس پر ندر کڑی دا پدی کے ساز دا پار دا جہاد اسباب دی اللہ پاک کارکی چھ سوک زما دا دن دا پارا زما دا رضا دا پارا جہاد کئی او سوک نکی تو اللہ رب العالمین فرمائی اعلموا تازفیش انما الحیات الدنیا بے شک جند دنیا لعب و لہو لوب ٹوکی دی انہیں سو وجود و حقیقت نلد وزینت نخلاد و تفاخر بینکم و ذریعہ دا فخر دستاز و بدرمیان کے و تکاثر فی اموال و الاولاد او ذریعہ دا دیروال استاز و بمالنو پا اولاد کی کمثل غیث پشاند باران اعجب الکفارا
چې حیران کی زمیدار دیجے کہ کفار جمع دا کافر مانتنا زمیدار چې کله باران وشو دا فصل خسته خسته را زرغون شي نو زمیدار ډېر خوشاله شي بس که خیری فصل برابر شو هغه ته خوشاله شي ثم يهيج فتراه مصفرا بیا دا فصل اوچی ته به ویني تک زیړ چې کله اوچی زیړ شي ثم يكون حطاما بیا دا وګرځي زرا زرا څنګه چې دا فصل اول شین شو بیا زیړ شو بیا ریزه شو دغه شان د دنیا اسباب مشتا ثواب دا ختم شي وفي الآخرة عذاب شديد وبآخرت عذاب سخت كفار دفار ومغفرة من الله او بخن دا الله پاک د طرف نور ورضوان او رضا مندی دا د نیکان دفار وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور او ندی دا جند دنیا مگر اسباب د دوکي دي ندی دنیا د وجه خلق دوکي کی سابقوا الى مغفرة من ربكم تاسوڑان دیواله کوي اسباب د مغفرت تا چستا سو درب د طرف ندی وجنت او داس باغون توڑان دیواله کوي عرضها جداغي پلنوال کا عرض السماء والارض پشان د پلنوال د اسمانونو د زمکو دی په فراخه کی اعدت دا جنتون تیار دی الله وی تیار دی نو سړی وی چې نشتا دا د قران د آیت نه خلاف روان اعدت تا تیار شوی دی للذین آمنوا د بعد کسان چې ایمان نوړي دی بالله په الله باندې ورسول او په پیغمبرانو ذالک فضل الله دا فضل الله دی یوتیه من یشاء چې ورکوي الله پاک چاته چوغواړي الله ذو الفضل العظیم او الله پاک خاوند الوی فضل دی ما اصاب من مصیبت فی الارض نرسی کی سم مصیبت پزمک کی ولا فی انفسکم نستاذ پزانونو کی الا فی کتاب مگر دادی په لوح محفوظ کی مخکنا من قبل وړاندی ان نبرأها دخکار کیدو یا من قبل ان نبرأها وړاندی د دې نفسونو د پیدا کیدو خلق پیدا نو الله مخکې لیکلی یا من قبل ان نبرأها وړاندی د زمکه د پیدا کولو الله زمکه پیدا کړي نو دا سيزونه لیکلو چې داسې بکی نو دې تویل شي تقدیر چې منیر شاکر یا نه من ان ذلك على الله يسير یقینا دا کار دی په الله باندې آسان لکي لا تاسو على ما فاتكم دبارا دی چې تاسو خفن شي په نعمتونو پسې چې تاسو نه کوم پاتې شي وي ولا تفرحوا بما آتاكم او تاسو تکبر انکه په نعمتونو چې الله پاک تاسو درکړي دي والله لا يحب كل مختال فخور او الله پاک من نساتی د هر مغرور او فخر کوونکې متکبر سره یو انسان سره مال اولاد جیداد دنیاوی هغه تکبر کوي الله وی زما تکبر والا سړی سره مینه نشته الله دې موږ تاسو د تکبر نه وساتي الذين تکبر کوونکې کسان دي یبخلون چې دی بشمان وي پلم چاندن ورکی او که څوک ورکی نو باغې باندې بمسي خفه وي خپل بم د الله د رضا کار نه کوي او چې څوک کوي ناغه پسې او شاته ډرامې کوي نو دا د بخیلانو کار دا د خو خلکو صفت نه ويأمرون الناس بالبخل وخلق توكم في دبخل ومن يتولوا چاچ اعراضكم فإن الله هو الغني الحميد بس بشك الله پاک بے پرواز تایل شوی ذات لقد ارسلنا رسلنا بالبينات فتاقی سرمون لگلو پیغمبران فواضح دلائل وانزلنا معهم الكتاب والميزان او من نازل کړو دی پیغمبران ته کتاب والميزان او تر انصاف ليقوم الناس بالقسط دبارا دی چې قائم شي خلق په انصاف او په عدل باندې وانزلنا الحديد او من نازل کړ د نعمت د اوسپنه فيه چې دی په دې اوسپنه کې بأس شدید د جنگ قوت سخت ومنافع للناس او په دې په دې اوسپنه کې د خلق د پاره وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب او د پاره چې الله پاک کار کوي هغه چاله چې امداد کوي د الله د دین ورسله د پیغمبرانو بالغیب غیب باندې ان الله قوي عزيز بشک الله پاک قوي زور اور دی عزيز او غالب ذات دی واخ دعوانا